ها نو راځي موږ به اوس د هارورډ یونیورسيټي فیسټیوال چې کوم دی هغه به جوین کوو. انیوی زه اوس الان سات لیزلی یونیورسيټي د هارورډ یونیورسيټي ګاونډي یو بلډینګ دی هغې کې ولاړ یم. دا به اوس موږ د فیسټیوال ته ورننوځو او په فیسټیوال کې به تاسو وینئ چې یاره دا فیسټیوال څومره زبردست دی. بل یو دا چې د 2 کاله بعد شی او تاسو ما لږ مخکې ووایي نو دا به ډېره مزدار او اوس راځي چې انجوی کړو چې په دې کې فوډ او په دې کې څه څه نه به کار وي. نو راځي چې شروع کړو. دا ټرکونه چې اوس تاسو کوم نه لکه ټرک دا ټرکونه چې تاسو اوس کوم نه دا د سکیورټي لپاره ولاړ دي. دا په پاتہ نه لګي چې باسه میراتان کوم نه شو نه پاتہ ټرکونه ته وایي چې څه نه پیږي ګاډي مونږ ساونه دي. یہ بہت سے خپل سسٹم را کړی دی اوري دا خپل روډ دی به بند کړی دی دا خلک چې د راشي او ویکند ته سلیبریټ دا به اوس ته هینا پلیس ته نکریز چلوي پښتو کې موږ نکریز وایو کنه نکریز لکه دا هینا انت بیسو نه نو ایسو بوډا او بوډۍ به کې بای دان شروع کړی دی دا مزې بهر کې دي پکې ده پکې ده وا ګوره دې ټرش او دې ډمپسټر ته وګورئ دومره خلک راغونډ شوي دی خو بیا هم هغه سامان کچر چې دا ګزاري دی خوا سایډ ته ټرکونه چې تاسو کمی نه یې که نه دی ورته دي چې یاره څوک مطلب دی چې رادنه نه شي او خلکو باندې ونه خیږي او بیا ګوره تاسو ګورئ غونډه معاملې راوستې امبولینس دي فایر بریګیډ دي په دې کې غونډه پولیسانو هغه سیټ ته دغه دی به کې دا انسیډنټ ریسپانس ټیم دی به کې او ښه باغې د لایو لګیا یي که څه چلو شي دماکه یا څه چلو شي یا څو شوټینګ وکړي نو مطلب دی چې دوی بیا انسیډنټس ډایرکټ ریسپانس کوي. دا خو بڼو بابا پکې ناست دی اورې وړو باندې خو بڼې خرڅوي بیلونس یې ورته کوم وایي. د افریقن سټایل آرټس دی ډېر زیات کلرفل دی وګوره ته وایي راونه غورځېږي چې ته ډز به یې کړی دې خیال دی اوس بس خلک ته یاره بس څه نمونه ټیلنټ دی سره هغه ټیلنټ شو کوي او مطلب هغه انټرټینمنټ خلکو ته پرووایډ کوي ډېر ګران کار دی وګورئ بیا ونیسم ټول راغونډ شوي دی خلک دغه ګاډۍ چې کوم ولاړې دي په دې کې دا یوه ده د میکسیکن والا هرې پاس ورته وایي رانږدې کومه یې
نو دې د کورن لغه رغې دا یو چې د کورن یو سویټ کورن یو ډوډۍ غونډه کې دا ډېر زیاته خوږه یاره ډېر زیاته زبردسته کله لیمونیډ دی دوی لیمون نه راغی ډېر زبردست شی دی تاسو ویره دي چې وګورئ هغه په سایکل باندې هم کېناستل دي ته به بڑا لور له پاسه ورتلو افورډبل دکان یې راوستی دی بس په هغې دوی د وړو لپاره ګیمونه ورته ټول دا کړي دي دا پکې دا انډین بایي ناستی دی پکې خپل خوراک دلته پخوي باباګان بار ته راودي دا شری دا فایر دی پوه شوې دا د سکرین باندې اوس وینې د دې سایډ ته دا به ګیز دننه پروتی دی دلته نور هم دي پکې ورېږه د دې سایډ ته کولو ماماجي پکې ناست دی دا چې اوس کوم دي دي پال ګوري پالو خلک یې ټول تباه او برباد کړو دې ښځو دروغ دروغ د بیا وایي آرټس د دوکان ډېر زبردست دی دا چینک ته وګوره رنګین زه کوم وګورم خپله کلر په چینک راخلم دا حساب کتاب ډېر زیات دی دلته په یو ایس کې هر یو سټریټ باندې ګورئ په مین سټي کې به دا نه شي د دې بوډاګان ته وګوره بایي د ځان یې غټ غټ لغه راغستې ده ښه یاره دې بلې بوډۍ ته ګورئ مسلمانې هغه هم بس په سور کې ولاړه ده عزیز تاسو ټرکونه ښیم دا اوس ولاړ دي چې کوم ځای کې هم کچره مچره یې ټول یاره هر څه پاک کړي مړه په ټایم باندې هر څه اوس په کلي کې مړه جلسه یا داسې څه وشي هر شی بیا ګډوډي اوس دې بوډۍ ته وګوره دا هم په سپي باندې ځان بیزي کړی دی دا دلته د دنیا شی خلک چې بوډاګان موسټلی د دې سره دغه یا سپیانې ورسره یا ورسره پیشوګانې بدقسمتي ده Every year here at MayFair, because Hamburg is my hometown. And everywhere I go is my job. دې پارک دومره خلک ناست دی Same the ice cream there and we had the Which one? it's like Italian the ice cream. Are you sure it was hers? سپی مو دوکانې دی باندې شي تللی We took that video. دا کور وګوره که نه سپی پکې راکړی ګوره کافي زمون دی یاره سیلۍ ده موسم ښه نو دا و زموږ هارورډ یونیورسټي MayFair 2022 دا تقریبا چې دوه کاله بعد وشو دې د کووډ له لاسه دا MayFair چې کوم دی دی ډیلی کړی و نو تاسو وکتل چې څومره فوډ وینډرز چې کوم راغلي دي قسم دوکانونه والا خلک راغلی دی او بای د وی سامان ډېر زیات ګران خرڅوي موږ اوس یو سوډا راغستی و نو عام دوکان کې چې دا دی په یو نیم ډالر باندې کېږي دلته یې رانه $15 باندې کېږي د ده داسې یو شی راښ کړی د دې لپاره چې یو خو دا سیټي چې کومه په کم یو ځای کې چې دا پروګرامونه کېږي هغه دغه سیټي چې کومه دا یو قسم ارګنایز کوي نو ټوله پیسې چې کومه ده هغه هم دې ته په ټیکسونو په تورو باندې نو خلک ټیکسونه ورکوي او داسې دا سیسټم برابر کړي اوس په کلي کې مصیبت دا دی چې په کلي کې زموږ ټیکسونه نشته په کلي کې زموږ ټیکسونه نشته نو د هغې ته لاسه انفورچونیټلی او نو د هغې ته لاسه
خلک چې دی نو هلته پیسې دومره نه شي ګټلی ولې چې ټیکس یو ټیکس نه وي که نه څوک ټیکس نه ورکوي نو هغه به څنګه پیسې وګټي دغه شان د دې یو ایس کې هر یو سیټي چې کومه ده په ګرمۍ کې ښه باقاعده د دې آوټډور یو سیسټم دا راښکلی دی چې په هغې په ترو باندې دې دا یو پروګرامونه ارګنایز کوي او پیسه چې کومه ده هغه سیټي ته راغونډوي اوس یخني شروع شي نو بیا انډور پروګرامونه شروع کړي بله خبره دا ده چې اوس نن سبا کووډ مسله وه د کووډ په لاسه انډور پروګرامونه ټول بند وو بیا یې کولاو شو کله چې هغه کولاو کړو نو اوس هغو ته ډېر زیاته پیدا تاسو باندې اوس د لیزلي یونیورسټي د هارورډ یونیورسټي ګاونډي او یونیورسټي ده ډېره ښکلی یو ټیپیکل اولډ برټش سټایل ارکیټیکچر دی هغه ټول تاسو ته ښیم ډېر زبردستي راښکلی دی دې بلډینګ ته وګوره ډېر ښکلی دا ټول برټش سټایل ارکیټیکچر دی باندې نه دې نږدې رادونه شو دغه ځای کلی به شانې بارنډه ده او غولی غوندې کې راښکلی زبردست دی موږ ورته اوپن ایریا ته موږ سوات کې ته غولی وایو کنځل نه وایي ښه دا د دې ځای نوم هغه دی برنډې ته نو پته نه لګي تاسو به کوم ځای کې د کوم پښتو وایي هغې کېدای شي بیا بدلېږي سم د پېښور کوڅې دی بھائی دا وګوره که نه او دومره پاکې پرتې دي ته به وایې چې یاره دا چا ګوره نه یې شیو کړی پارکینګ لات دې سیټ ته لاړ شو بیا خو به لاړ شو دا کلی وې سایکلې پرتې وې ټولې وخت ګوړې پټې کړې وې رب لاګو صفایي څومره خیال ساتي ته وګوره کڅوړی مسوړی نسوار مسوار هېڅ پام نه دی زبردست دا ایډیا مې خوښه شوې ډېر زبردست ښکلی پورې غوندې ګم نه غوندې که نه وګورئ د دې ځای هسټري چې وګورئ دا ډېر زیات ګنده ځای و بای د وی ډېر زیات ګنده ځای و خو بس یاره دا انګریزان دي او دومره هر څه پاک کړي ښکلي رخ کړي ته به داریان شي که نه موږ هم په کلي کې کولی شو خو بس څوک کوي نو